په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت یا یوناما په غزنی کې د دوه کسانو د پرونی قصاص په باب خپل سخت مخالفت ښوولی دی. یوناما پرون په خپل ایکس پاڼه لیکلي، ملګري ملتونه د مرګ د سزا سخت مخالفت کوي او دا سزا د ژوند د اساسي حق څخه سرغړونه ده. د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت له اوسنیو حاکمانو د مرګ د سزا د کارونې د فوري ځنډولو غوښتنه کړې چې دا د دې سزا د له منځه وړلو پر لوري یو ګام وي. د طالبانو د سترې محکمې پرون خبر ورکړ چې پر دوو کسانو چې په قتل تورن شوي وو په محضر کې دغه قصاص د غزنی د مرکز د علي لالا کلي د فوټبال په لوبغالي کې د طالبانو حکومت د یو شمېر چارواکو او ګڼو عامو خلکو په حضور کې پلی شو. د طالبانو د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ادعا کړې چې په دوحه کې د ملګرو ملتونو په کوربتوب د افغانستان په باب د تېرې یک شنبې او دوشنبې ورځو غونډې خاصه پایله نه درلوده. د دغه وزارت ویان عبدالقاهر بلخي پرون ناوخته په خپله ایکس پاڼه لیکلي، امیر خان متقی دغه څرګندونې په کابل کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د مرستندوی ماموریت یا یوناما له مشرې روزا اوتنبای واسره په کتنه کې کړی ده. وړاندې لیکل شوي امیر خان متقی ته مخولې له افغانستان سره د تعامل په اړه غونډې ښې نتیجه ولري. د یوناما مشري ویلي که برخوال هیوادونه سره سلا شي په دوحه کې به د افغانستان په اړه لا زیاتې غونډې جوړې شي چې د ملګرو ملتونو او طالبانو حکومت ترمنځ ښه تفاهم رامنځته شي. په خپله یوناما یا هم اوتنبایوه په دې باب کومه تبصره نه ده کړې. د حماس ډلې یو جګپوړی چارواکی موسی ابو مرزوق وایي د یرغمل شوو د خلاصون لپاره پر یو نوي موافقه سلا کېدل ممکن دي. نوموړي له عربي ژبې تلویزیون الاغت سره په هغه مرکه کې چې پرون خپره شوه ویلي، په نږدې راتلونکي کې به په مذاکرو کې یو لوی پرمختګ وشي. مرزوق ویلي په غزې ترانګه کې د اسرائیل د پوځي عملیاتو ختمیدل او د غزې شمال ته د بېځایه شوو ستنېدل به د دې موافقې له عمده شرطونو وي. د حماس ډلې دغه جګپوړي چارواکي له اسرائیل څخه د تښتول شو برمتو د خلاصون لپاره د اسرائیل زندانو د 500 فلسطینی بندیانو د خوشی کېدو غوښتنه کړې. په غزه کې دغه جګړه وروسته لاغه پیل شو چې لومړی حماس ډلې چې واشنگتن او اروپایي ټولنې یو تروریستي سازمان ګڼي، د اکتوبر میاشتې پر 1 په اسرائیل په حملې سره 1200 کسان ووژل او شاوخوا 230 نورې یرغمل کړل. بلخوا اسرائیل پرون پر رفح وروسته له هغه هوایي حملې وکړې چې لومړی د غزې دغه جنوبي ښار ته د حماس د افراطي وسلوالو د موندنې لپاره دغه ښار ته د خپلو پوځیانو د لیږلو خبرداری ورکړ. او د جرمني په لویدیځ ښار وو پرتال کې یو ولس کلن زده کوونکي د چړې په ذریعه څلور زده کوونکي ژوبل کړي دي. د دغه ښار د کورنۍ چارو وزارت څانګې پرون پنجشنبه ویلي مشکوک حمله کوونکی نیول شوی. چارواکو ویلي تر اوسه د دې حملې د انګیزې په باب معلومات نه لري. د جرمني چارواکي فکر کوي چې په دې پیښه کې همدا یو کس دخیل و.